سولي، زه غواړم تا د ګلاس نه لږه اوبه وچکم. زما د ګلاس نه؟ ولی هو، ولې ګرانه یې راته. یعنی زه پوهېږم چې زه تاته ګرانه یم، خو دا خبره څه معنی لري؟ کولی شي بل ته ګرانه یې؟ سولی راته ګرانه یې. زه غواړم تا د ګلاس نه چای وچکم. سولی ګوره سیاله، سولی ته چې په هر قیمت یې ما سره به واده کوې. کنې د ما د مړینې احوال به زر تر زره واورې. سولی سیاله، زه پوهېږم چې دا موضوع ده. بس سولی، بس نور بس که. هر کله پلمې ماته کوې ولې؟ خو باید کورنۍ ما کې څه کمی ده سولی؟ وای کنه. زه نه وایم چې دا کمی ده، د هر لحاظ نه ته ښه انسان یې. بس سولی، بس بس که ښه انسان یې ولې ما سره واده نه کوې؟ کوي خو ښه پوهېږي چې زموږ او ستاسو کورنۍ ستونزې ډېرې دي. سولی زه تا غواړم په هر قیمت چې تا زه غواړم. بس نو زه په دې کې څه نشم. بس څه؟ زه څه نشم ویلی، ته ښه پوهېږي چې زما هر څه ویلی سي سولی، هر څه ویلی سي سولی، هر څه ویلی سي سولی. که ته وغواړې ما سره واده کولی سي سولی، خپله نه غواړې. ما دا موضوع خپلې کورنۍ ته پرېږدي، هغوی چې هر څه وایي زه مجبور یم ما قبول کړم. کورنۍ، کورنۍ، کورنۍ سولی، په هر خبر کې ته ماته کورنۍ یادې. ولې سولی مهمه دي؟ ماته کورنۍ، ماته خپله کورنۍ ډېره مهمه. مهم نه یم سولی. ته ماته مهمه یې، خو کورنۍ زما کورنۍ ده. کله چې زه خپلې کورنۍ ته اهمیت ورنه کړم. سولی ته ما ژوند زه له تا نه بغیر یو دقه سون نه څنګه کولای؟ ته ښه پوهېږې زه کله چې خپلې کورنۍ نه شم، زه چې خپله کورنۍ ته احترام ونه کړم، نو زه بیا تا ته هم نه شم کوی چې احترام وکړم. نه درباندې ګران سولی، په خدای که په تا ګران یم. ده که په تا زه داسې لس فیصد هم ګران وای، ته به ما سره واده کړی وې سولی. خو ته پوهېږې د افغانستان دی، زموږ ستاسو فرهنګ فرق کوي. ټول هر څه د یوې نجلۍ په لاس کې نه اوسي سولی. ته به په نږدې وختو کې د ما له خوا نه یو تحفه ووینې. څرنګه تحفه؟ د ما مړی به تا ته درځي سولی، د کور مخې ته ولې د ما مړی درځي؟ داسې څه خبرې کوې؟ ګوره موضوع په دې باندې نه حل کېږي چې یو انسان باید. بس سولی، بس سولی، بس که نو.